صوبائی صدر صاحب تھا امازو تا پر آتک باندے پخیر آگلے واما اور دیر اجازت شکریہ یا دا قوم اچھے دل ترا گئے اب انشاءاللہ رمال اپر بتفصیلی خبر تاس تکئی گرانو مشرانو گرانو ملگرو داننا نیرا تک چھے دے ٹولی علاقے ٹولی سے لیتا در میڈیا دور دیتا سو خبری گئی اور زانم خبروائی کہ صوبائی صدر صاحب دسوات تفصیلی دورہ اکڑا تفصیلی دورہ داغ تفصیلی دورینا پس دبونیر پرم دیر تفصیلی دورہ شروع شو آو خود خیل کے دیر پروگرامونو شو شمولیتونو شو او دیر دوری دراتک مقصد پہ انشاءاللہ صوبائی صدر سے تاستو پخبلا بیانائی ظاہر خبر ہے منگا تاستول سیاسی کارکنانی اور دے وطن باشندگانی اور دے خبر منگا تاستو پوئی گو چی دا وقت او دا حالات دے تکازہ کئی دیر لوی ضرورت دے اتفاق او دے اتحاد چی دے یووالی پیغام چدے دا دی منگا تاستول گھٹ گھٹ دو رسو اورا امازے چیزے دا دیر جا تخکولی علاقہ را دیر جا تخکولی علاقہ را دا عوامی نیشتل پاٹائی پا دوری حکومت کی دا دا چکلم امازو ترازم دا خبرہ تا اس تمہا کرے دا چی دی تمام دا یو یونین کونسل اس کو بیار اس کو دو یونین کونسل شوی خومنگ وقت دا یونین کونسل پا شکل نری کتلی ہو دا علاقی پا نظر وقت من کتلی زا اکثر خپلو میدانی علاقوں کی جزمم کم ممبران دی یا تنظیمی عوضی داران دی اغیی سرخان دم جوام چی زمان دا علاقی یو یونین کونسل اولان دی دا میدانی علاقو دو دو صوبائی علکی چی دی دا برابر دی رکبا دو را زمان دا دی یو یونین کونسل سیوائی آبادی کما او رکبا سیوا منخ کوشش کرده پخپل دوری حکومت کی او دا غی طول دنیا گوا دا او دا مازی برخا سنچ چملی تا دا ترکای پا عمل کی خپل برخا ملاو دا سنچ زمان پا دور حکومت کی خود خیل تا دا ترکای پا عمل کی پا مد کی خپل برخا ملاو دا ہم آغا برخا چی داغا امازو تا ملاو دا او دا لوی بدقسمتی دا چی شپگم کالو چی شپگم کال چی پتی صبح کی رکم و خلق حکومت تے نو انسان حیران شو او پتی شکر مبازی چی قدرتی افت ندر آگلی زلزلہ ندر آگلی سیلابون ندر آگلی دہشتگردی پا آغا رنگ ندر پا کم رنگ باندے چی پا 2008 او پا 2013 کی وا خداغی باوجود کمنگا اگور تبوا چی سوکڑا دا سیدہ ایلو پیدا پا خزانہ باندے اس زائی کی دا ترکے عمل چی دے اگر وان ندے والان دے ستاسو دی علاقی تا دا خانان اوڈی رین اوالی تر نگرے پوری چکم روڈ سلور کالا مخ کے ٹنڈر شوئے دے تر نن پوری دا فند کمی او دا فند نشتوالی پو اجوانی دا دی بے خوند حکومت کے آغا روڈ چے دے آغا ترو سا پوری مکمل نشو نوے دا ترکای عمل کو نتازو ذکر کولی شی او نو من ذکر کولی شو نو بیا انسان حیران شی چکل دی پہ اقتدار کی نور آگلی خدا طول ملک دی پہ سر راغستے ہو روزگار بورکو امن براولو ارزانی براولو چا بھوی سنگاپور باتی نجوڑو کل بھوی ملیشیا باتی نجوڑو کل بھائی دا خبر کولی کی دا سورا خلق دا باہر دنیا تا نو کرولا مزدرولا تل دے ویدا بھو واپس را دے من خو پتی صبح کے ردی دے حکومت شپگم کال دے شپگم کال نن تاسو گوڑی دا ضرورت دا سی سیز ندے دا کا غوڑی دی دا کا گوڑا دا دا کا پانا دا دا کا دوائیانی دی دا کا زمیدار مثالی علی یو شے دا سی ندے چھ دا غی قیمتون دا آسمان سر خبری نکے تاسو دا ڈالر قیمت تاو گوڑی غا آسمان تاو رسی پیسہ سورا کمزور اسو بے روزگارای تاو گوڑی دا ترکای عمل خما ذکرم کاؤستاو دا طولو پڑوان دی باندی خبر دا چرا ترکای عمل خو بلکل ولال دے ولال دا طولی سبیر اولونا دا کنگراتو پا شکل کے بدل شوی
یوه ناغی سره نشته چې دا روډونه یا ریپیر کړي یا نوي روډونه جوړ کړي په ټوله علاقه کې امازو کې هم سروایي کې هم توتالی کې هم سواوی کې هم هر ځای کې خلک چې دی هغه چندې کوي چندې کوسی پکوي او روډونه جوړوي دا د حکومت ناکامي ده دا د حکومت نااهلي ده دا د حکومت غیر سنجیدګي ده دا د حکومت غیر ذمہ داری ده او دا د حکومت ذمہ دارۍ نن ټول ولس دې خبرې ته مجبور شوی دی چې چندې کوي ټرانسفارمر سموي او دا ډېره زیاته عجیبه خبره ده موږ نن تپوس کوو چې دا لویې لویې نارې به والې دا لویې لویې دعوې به یې کولې نو په دې خبره باندې ولس نه پوهېږي عوام نه پوهېږي چې دا حکومت د کم مرض دوا ده د کم مرض علاج دی په فیسبوک باندې نه خلک نو خلاصو تاسو به کتل چې دا ځوانانې داسې حده پورې جذباتي کړي وو چې په مخونو باندې به یې جنډې جوړولې تاسو ټول ګوایې چې موږ او تاسو کې نه کمپین نشي کولې داسې حد ته یې دا ځوانان رسولي وو نن شکر الحمدلله هغه جذباتي ځوانان چې هر ځوان د بلای سر ته ختلی وو نن هغوی راکوس شو نن هغوی په خبره باندې پوه شو ما پرون چنګلای کې هم دا خبره کوله چې هغه جذباتي ځوانان موږ هغوی باندې الزام نه لګوو نه والا پیغور ورکوو خو ډېر زیات به ګرم ور ټایم به یې جګړه کوله مستحیلو اشتعال کې به راغلي وو د مشر او د کشر به یې تمیز هم نه کاوه عمران خان پته نه لګي چې کوم انجکشن یې ولا لګوره کومه دمایي ول ورکړې وه ډېر به غوسه وو نن سبا کوه ته ګورې ته کوه تاسې نن سبا وګورې نو داسې کته به وګوري او تا به ترې لا تپوس نه کړې د هغې ځوانانو نه خو تا ته به پخپله ویل چې زه په یوه پاټی کې نه یم نه پوه شې چې دا هماغه خلک دی دایي هغه کار روان کړ د صوبې او د دې وطن د ترقۍ چې کوم عمل په 2008 کې عوامي نېشنل پارټۍ شروع کړ هغه یې وټاو تاوان یې وکړ نن تاسو وګورئ چې پار تحصیل کی اسسٹنٹ کمشنر ته ذمہ داری حوالہ کړی دا چې سار پاسی نیانو باندې پرچی کوا درجانو باندې پرچی کوا د دوایانو په دکانونو باندې پرچی کوا ټیکسی ډرایورانو باندې پرچی کوا یعنی یو ځای دا نه دی چې دې سار پاسی نه او دا غي نه جرمانی نه حکومتونه بدې چلیږي حکومت خبر اوړي خپل نس تر سہولت ورکړي هغه ته به اسانتیا راولي ټیکسونو کې به کمی راولي نرخونو کې به کمی راولي نن تاسو وګورئ دا موږ پښتانه د مذهب سره زیاته مینه لرو دا زمونږ عقیده ده د پاکستان په تاریخ کې په اولنی ځل باندې په اولنی ځل دا د حج قیمت ته تاسو وګورئ چې دا دې کم ځای ته ورسو هغه غریبانان خلک او بیا جواز د غي وزیران څه پیش کوي دا خبره کوي چې دا چې په مالدارانو باندې فرض دی دا په دې خبره وو سغي څوک پوهه کوي یاره کدا خو د اسلام حکم دی دا د مذهب حکم دی دا خو د خدای حکم دی هر اسلامي ریاست ته د مذهب حکم دی چې دا مذهبي فرایض دا کار شي دا به مسلمانانو ته او هغه خلکو ته په اړیکې اسانتیا راولې ارزانتیا راولې دا به دا خبره کوله ما سره ټیم دی ما سره ویژن دی ما سره منصوبه را نو سره ټیمو نو سره ویژنو نو سره منصوبه وا نن ټول خلک په دې خبره وینا باندې مجبور دی چې موږ لا زور پاکستان خره په دې نیمه پاکستان باندې خو که دکاندار لاله شي غم چغي وای که زمیدار دی غم چغي وای که سرکاري ملازم دی غم چغي وای او ور سره په بد حال کې دی قرضې بناله مسوره کړې واغسته کمی کمی خبر دل نه وکړي یو کال شو د خلکو نه چغې وباسلې چغې وګرانو مشرانو وګرانو ملګرو بیا دل راغلی یو چې خپل سیاسي مزل چې دی دا به جاری ساتو صوبای سره صاحب نن دل تر راغلی دی هر کلی ته وځي دا د دې لپاره راغلی چې منګا تعالی پیغام راکې او منګا تا ته هدایت خو په دې به ټول خلک ځان پوهه کوو دلته کوو د ضلع تنظیم ناست دی دلته کړی تحصیل تنظیم ناست دی تاسو خو د یونین کونسل تنظیمونه ناست یئ که د واډونو او د کلو تنظیمونه ناست یئ نو دا پیغام یې موږ تاله راوړی دی څنګه چې به صوبایي صدر صاحب د دې صوبې هرې ضلع ته ځي
هر کلی توجی هر علاقی توجی ام دغا سبا منگا تاسو انشاءاللہ بیا پاسو کلی پا کلی با گرزو دورشل پا دورشل با ادریگو او خلقو لبا دعوت ورکو او آمین اشتر پاکای تا بیراولو او را دی کام و را دی اولیخ جنگ چلے دا جنگ چلے دا مرسری جنگی دلان دی کون او پا دی نیت او پا دی مقصد او پا دی ارادہ بے کون چه دا جنگ با انشاءاللہ دا اللہ تعالیٰ پا لوئی کرم او دا خبل اولیخ بمرس تک گردو انشاءاللہ تکے جو زدان خبرو ما دا دا مازو بعد زمان که سیاسی مخالف کیاسی که دا زمان مرونه دی اگر بعضی وقت دیسی جائے او دا سی رنگ ورکی چی پلان کی جائے تا جرگی لزو پلان کی جائے تا بلکل ما بیا بیا دا خبر دا خبر علاقی پار کلی کی کلی دا او پار جرگا کی مکلی دا او پار اجرا کی مکلی دا چیزو دا دی علاقی دا مسلم لیگ ام ممبری ما دا پی ٹی آئی ام ممبری ما دا جماعت اسلامی ام ممبری ما دا جمعیت ام ممبری ما او دا این پی ام ممبری ما که داگا طول خلق پر نیشنل پاڑای کنه ده هر چال دا باور اور کر انشاءاللہ چیزو ستاسو خدمت تا پڑی ما او انشاءاللہ انشاءاللہ پار فورم بانی با دا خبلی علاقی وکالت کو ما دا خبلی علاقی امائی زدی با خوبا انشاءاللہ ما مخیم تاستا دا خبر اکڑی وچی دا بے خوند حکومت دا محدود وسائل چی دی دا بے پا سیاسی بنیادونو بانی تقسیمون من طول پوزیشن دا غی خلاف لالو عدالت تا او تاستا دا زیر در کومہ خوشخبری در کومہ چی دا غی صوبائی حکومت دا دین ناکسا تنگ نظرا سیاسی فیصلی خلاف دی زمان پاک کی فیصلہ اکڑا عدالت او انشاءاللہ انشاءاللہ اس کو سوک خان دیا کہ سوک جاڑی انشاءاللہ زمان دا دیا لکی او دا طول اپوزیشن دا ممبرانو دا لکو چکم حد دے اگی عدالت فیصلہ اکڑا او غم مکتہ بلانی دا انشاءاللہ دا زیر اتاتو لکر کو مکتہ بلانی ستاسو دا مابن ما مخیم ذکر کرنے خوچون کنن تاسو دا طول اپوزیشن دا مشران دا تناسی نمائندہ جرگرہ دا سیاحت پمند کی شامل شویرہ او دا تیر میاش کم چیزا موضوع تراغلے او ما دا خبر اکڑی وا ولو کے اجلاس ہو خنن چون کستاسو نمائندہ جرگن آستا لہا تا پا 25 جولائی 2018 جی الیکشنو سو اولنائی اسمبلی کی تحریک التوا ما استاسو پدی ام لک درا باغونا مابن چیدا گا سوابائی دغاڑی بداروں رازی انشاءاللہ پا آگا ام لک درا مابن چیدے ام لک دپا سا باغونا چیدے اگر پورے با دارون راضی کی چاللہ نگرائے پورے با انشاءاللہ دارون راضی کی خیری او ما دا دے ایشیا دا پاکستان نا دا دے ایشیا دا سیاحت دا ٹولنا لوی مرکز دے انشاءاللہ لوی مرکز دے کی خیری او دا با لوی مرکز انشاءاللہ کی خیری کی خیری تسلی ساتھ اگرانو مشرانو من پا دی خبر پوئی گو چی بازی ملگری زدنے گیلے نکو تا با شاید چی دا غی ذہنی کم زوری اگر با دی خبری دعوی اور کئی عوامی نیشنل پارٹی دی طول چملا ماضی خود خیل ستاسو پا مرستا و ستاسو پا کمک ستاسو پا غیرتی ملگردیا دی سبی یو دی لوی قوت دی لوی قوت دی انشاءاللہ دا قوت چلے پا دی کبا نورن دور انشاءاللہ ایزا پا کمک خیل ادام تا استوا ما چی دخبر و قانون نا غافل نی انشاءاللہ کا خیری دا مین رول مین رول دا دا خود خیل او دا مازی دا چسن دا جاپان دا خبر ما مخیم کنیو خود چونکہ بیاوام تا سلوی جرگ دا کناستی دا دا جاپان حکومت چکمہ کرنا دا افیمار و تاوی جیکا پراجر جیکا دا دا کنکوائی نوالی تر ڈانڈا رکھو چکم روڈ دا عوامی نشتر پاٹائی پا دوری حکومت کی جوڑ شوئے ہو انشاءاللہ انشاءاللہ دیارلس کلیومیٹر روڈ دیارلس کلیومیٹر دا دبان اختر ملگتانا او دارا پا دی پلا 14 کلومیٹر روڈ انشاءاللہ ستاسو مندر شوئے رکھا خیری دسمبر کے بیٹھا اندر زمان غرش دا خبر دا دے چتاز دا طول امازی نمائندہ مشران جرگن آسے دا تسلی ساتے من اکثر پیس عملہ کی دا دی پی ٹی آئی او نور ممبران تپوسو کی چتا پا درے میں پیرا ہوں گٹھنے دا تسکا ہے زاغی تستاسو پیشی شاوام دکا جتاسو حال تماس رہنی ہے زوتو ہم دا کمال زمانہ لے دا کمال
دا مازو دا چملی دا خودخیل دا غیرتی مشرانو دا غیرتی جوانانو دا غیرتی کشرانو او دا خویندو میندو تر دے دا مندن غیرتی خورا دا او دا زما پا درہم زلبانی کٹے چیدا پاولنی دل گٹم دا دی برکتو پا دوہم زل گٹم دا دی برکت دے پا درہم زل گٹم دا دی برکت دے او ما ارتوی محضی دل تسلی در کوما چی دا غیرتی خلق دے تولو ور با انشاءاللہ دل تسرہ یندا او لاتے ان گفی انشاءاللہ دے مزستاشو آغا ممبر نیم مزستاشو دا غیرتی خلق و آواز ما زما آواز با طول دنیا اور انشاءاللہ طول دنیا او دا سی بنی انشاءاللہ زو کپا پوزیشن کی ناس دے ما زدہ غی خیرات نگوار ما زدہ غیرتی خلق و نمائندہ ما کرچا خان دیا کرچا جاری کرچا حکومت دیا کرچا حکومت نی ستاشو ستاشو دا بچو برخ جدا دا تمام مخیل چ انشاءاللہ دا کپ زوری کپ رضائی کپا عدالتی کپ اسملائی دا باتیں راولو دے خلق کے قبل کرو انشاءاللہ گرانو مشرانو گرانو ملگرو زما دا تمر بلدیاتی الیکشن پاوالا باندی دا دی حکومت و تا ڈڑی نلگی زکر چا غیتا خوبل حالت معلوم دی من خوما تا اس تا ذکر کو چی دی پی ٹی آئی بکر پت نلگی نو غی پا دی خبر پوئے چی که بلدیاتی الیکشن کو نو سودن تشین کار خراب دی نو داشت سمیر پی رازی نا بیام انشاءاللہ خبل تیارے چی دی تنظیمی ولسی سیاسی دا با جاری شاید انشاءاللہ کی خیر او دا چکم گورا شو تار دا معذور خلق دیر سیاسی خلق ہے سیاسی خلق گرانو مشرانو دا کم پختانا زمان عزیزان ترگوران رونا دا کم پہارا پاٹ ہے دا نیشنل پاٹ ہے نالاوہ دیل او پا دعوت ورکو دیل او پا جرگوز دا با دیتا دا خبرہ مخیطک دو چی پا پاکستان کی یو پاٹی دا چول پاکستان ندے یو دے پنجابیان اخپل پارٹی شتے مسلم لیگ دے سندیان رون اخپل پارٹی شتے پیپل پارٹی دے مواجر رون اخوین دے اخپل پارٹی شتے امکیم اوم دا غصد بلوچ رون اخوین دے اخپل پارٹی شتے پا دے خبر با زانم کو یکاو او دا اخپل طول پختان رون اخپل کو یکاو چی دے پختانو پارٹی عوامی نیشنل پارٹی دا عوامی نیشنل پارٹی چلا دا دعوت بور کول غوالی من او تاسو زګورم چې من خلک بیر په تبلیغ کې زی څنګه چې تبلیغ خلک زی دا الله حکمونه او د پیغمبر طریقې دعوت ورته دغه سی به زی ان شاء الله کې خیر ورته باچا خانه دعوت کړي دا به ټول خلکو ته ورکو دا به می خواست دي چې خپل ذاتی خوخه نه خوخه خپل ذاتی اختلاف دا به شاته کوو کامی جنگ ګټل د پاره کامی اتحاد دیر ضروری دے کامی اتحاد بال یقین کی گی چی خپل زد خپل آنا خپل مفادات دا مشاہد کون کامی مفاد با مخیطا کون علب کامی اوال جوڑی گی نو علب کامی گٹا کون کامی گٹا او زمان ضرورت دے راغی ننتا شو دی حالات تو گو رہی کزو دنولو مثالو ندر کون دا تیلو مثالم ندر کون دا گیس مثالم ندر کون رانی شپک ذرا میگا وات بیجلی من پختانے پیدا کرو شپک ذرا میگا وات سلونیم ذرا میگا وات صرف زمان توربیلے ڈیم پیدا کرو دا توربیلے ڈیم پر یو یونٹ بانے زمان یو روپے پینزے پیسے خرچ رہا دی رازی پختانو گو رہی دا بلخ پر راوالے ما بانے پا اٹارہ روپے یونٹ خرچ رہی پا پندرہ روپے یونٹ خرچ رہی پا دیویس روپے یونٹ خرچ رہی ولٹیج تمہیں گو رہا لوڈ شیڈنگ تاو گورا ٹرانسفارمر چی میروان چی پچوان دی جو میٹر لگا داخل لگوں پیسی جمع کو پول کا لگوں پیسی جمع کو تار کا لگوں پیسی جمع کو شپٹنگ کا کون پیسی جمع کو شپک زر میگا وات بیجلی پختان اور کئی شپک زر میگا وات او دا کم سلوک دی بیا ادا سکے دا بیجلی میں دا حال دی دا بل میں دا قیمت دا حال دی پینجے سوارا با روپے زمان مرکز تا پینجے سوارا با روپے دا دی بیجائے دا خالص منابی پا مد کی زمان پا مرکز کرزا دا صرف تا دیو کانو او دل تا وزیر اعظم رازی او ما تا دا خبر کئی زمان اولیس تا دا خبر کئی چا زمان مرکزی حکومت پا دی پوزیشن کی ندے جمان کازل دی بیجائے خالص منابی در کن شرم دی حکومت لپکار ما تا غرص پا اسملائی کیوں
چې دا وزیر اعلی پښتون نه دی دا وزیران پښتانه نه دي او آیا دا د پښتنو آئینی حق نه دی راوستی دا مسلط حکومت د دې دپاره دی چې د دې پښتنو کوم آئینی حق جوړیږي چې داسې خلک یې په حکومت کې کینئ چې هغه د پښتنو او د پښتنو د بچو وکالت ونه کړي دا هغه چا وکالت وکړي چې کوم خلک به د پښتنو په حقوقو باندې او د هغوی په برخه باندې ښه ځای پرې ورچولې ده ګرانو مشرانو او ګرانو ملګرو ما پرون چملای کې هم دا خبره کړې وه او تاسو ته یې هم کوم چې پښتانه یو د پښتنو د حقوقو تحفظ به کوو جنګ به کوو یووالی به قایمو خو د پښتو متل د پښتو ټولو خلکو ته یې ووایې تاسو ته پته هم ده چې وایي د کټه پرېوځي د ځمکې نه پرېوځي هر پښتون به په دې خبره پوه کوو چې دا نیشنل پارټي چې ده دا د پښتنو ځمکه ده او ټول به راځو په دې ځمکه به ودرېږو انشاءالله کله صوبائی صدر صاحب ته ډېره تفصیلي خبره کوي ډېره تفصیلي خبره کوي زه بدر نه اجازت په دې تم عالم ظاهره خبره تاسو ډېر غیرتي خلک دي ډېر نران خلک دي زما دلته ناست یې که تاسو ناست یې او ستاسو بچی ناست دي نن د دې پاټای په وجه نن ستاسو په وجه ټولې دنیا موږ پېژندلې یو زما د ذات د سره دا وعده ده وعده انشاءالله ستاسو بچو سره ستاسو کلمسو سره او دا خبره زه د دې صوبائی صدر صاحب بغیر موجودګۍ کې کوم دا تاسو ته پته ده چې دا خبره ډېره زیاته تاسو ته کوم او دا ځکه کوم چې دا خلک پاټای بدلی را بدلی ډېرې جاتې نو دا ما تاسو ته هر ځای کې زه وایم چې که سردار حسین بابک ستاسو علاقې ته راغی خدای دې د قیامت راز راولي د قیامت راز خدا سے رج دے خدای رنگ رانو والی چہ سردار حسین بابک ستاس والا کی طرح جی اگر سر اس طرح جنڈن یا لاتین وہ سر نہیں وہ خدای مکہ کہ خدا شما انسانی ما اول میں پپل جان باور دے تر قیامت اپوری تر قیامت اپوری تر مرگ اپوری وہ بیام کہ سردار حسین بابک ستاس والا کی طرح گئے اس طرح جنڈا وہ سر نہیں او لاتین وہ سر نہیں او بل چاله ووډ غوښتو استاسو دي دا ما جو خلکو په خدای قسمي چې په لوډ سپیکر کې به اعلان کوي لوړې برخې لوړې او ما بر دي الله تعالی سره لوړې صوبائی صدر صاحب یو واری بیا شکریا ادا کوم او زما خیال دې ګا ما ته دلته مشران وې چې د پاکستان په سیاسي تاریخ کې شاید یو مشر نوم ما ته واغستو چې هغه امازو ته راغلی خدا زمونږ استاسو د ټولو دپاره ډېر لوی اعزاز دی چې نن زمونږ صوبائی صدر صاحب دلته راغلی دی نو انشاءالله زما یقین دی چې تاسو به دغه خبرې ډېر په استقامت او ډېر په یقین اورئ ستاسو د ټولو ډېر ډېره مننه او ډېر ډېره شکریا چې دومره په تعامل هو زما خبره اورئ مهرباني